نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليك اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. محترم عازرینو، الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې فرمایي چې کل نفس ذائقة الموت، هر زنده اثر با ذائقه د مرګ سکی، یعنی چې څومره سالرون کې سيزونه دي اوی تب الله جل جلاله مرگ راولی. خو یاد ساتي عزتمندو، یو مرگ عام د انسان ته پخپل بستر باندې راځي، او بل مرگ د شهادت ته چې آغا الله جل جلاله نیکانو او صالحانو خلق ته ورکوي. ما عزتمندو، د افغانستان په سرزمین باندې علماء کرام شهیدان کیږي، زی په زی باندې علماء کرام زی په زی باندې شهیدان شول. د اغي مسجدونه محفوظ نشول، د اغي کورونه محفوظ نشول، د اغي لاري ګودري محفوظ نشولي. انسان چې سوچ وکي تکلیف چاته ده د امت مسلمه چې څومره امتیان د حضور علی السلام مبارک دي، دغه امتیانو ذمہواری د علماء کرام واغسته ده. د دې امتیانو رهنما دغه د حضور علی السلام مبارک وارثان دي. خو لیکن دغه وارثانو د حضور علی السلام مبارک ته حفاظت نه ملاويږي. دغه د حضور علی السلام مبارک اشکانو پتنګانو ته علماء کرامو ته تحفظ نه ملاويږي. او غي په مسجد کې خپل عبادت کې مصروف دي. چې کومه بیګا واقع شوه دا چې یو معروف او مشهور مفتی صاحب چې ناتخوان د حضور علی السلام هم د حضور علی السلام مبارک ناتخوانی به په بهترین आवाज کې ګولا. حضرت علامه او مولانا امیر محمد کابلی سیفی صاحب چې کوم وفات شوه د بیګا، اوغي مبارکو د ماخام منس کولو او د ماخام منس په دوران کې په اوغي مبارکو باندې هغه دماکه وشوله. اوغي مبارک په دې کې شهیدان شول. اوغي مبارک خپل وینه ورکړه، خپل بچی پرې غوستل، خپل ماشومان پرې غوستل، خپل خويندې میندې پرې غوستلې، خپل بیبي پرې غوستله. د څه لپاره؟ صرف او صرف د حضور علی السلام مبارک د دین د خاطره، د حضور علی السلام مبارک د دین د حفاظت ته خاطره، چې د حضور علی السلام مبارک دین خلق ته په سچ باندې ورسیږي. یا ساتي عزتمندو، مجمع الزوائد او روایت را نقل کړي دي چې هغه روایت کې حضور علی السلام مبارک می فرمایي چې کله په یو محله کې په یو کلی کې یو عالم دین چا په قصدن باندې قتل کړلو، شهید کړلو، نو د الله جل جلاله غصه تر هغه وخت پورې نه سړیږي چې تر سو پورې دغه علاقې نه، دغه کلی نه، دغه خار نه 34 یا 36 هزار کسان 34 یا 36 هزار کسان هغه قتل کړي نوي، تر هغه پورې د خدای پاک جل جلاله هغه غصه نه سړیږي. نو یا ساتي عزتمندو، علماء کرامو د پاره په هر مانځ کې دعاګانې غواړي. دا د دین رهنما دي، مونږ ته دین خای، مونږ ته لار خای، مونږ ته طریقه خای. والله العظیم کچره دا علما نه وي، مونږ به زنګلی زناور وي، مونږ به د اغینم بتر وي. خدا څه چې راته ملو شوی دي، دا څه چې پیژنو، دا د علماء کرامو د وجه نه پیژنو. زمونږ الحمدلله په معاشره کې علماء کرام دي، او دا دومره لوی مقام علماء کرام ته ولې حاصل دی؟
هغه د دې وجنه چې دغه علما کرامو د دین د پاره قرباني ورکړي دي ځان باندې شپه ورځ یو کړي دي د دین وړاندې چې کوم رحم الله حقانی شهید رحمه الله هغه شهید شولو هغه ته تاسو وګورئ چې هغه کوم بهترین شهادت واغستلو الله جل جلاله دی د ټولو شهداو د ټولو علما کرامو شهادتونه قبول او منظور کی وما توفیقی الا بالله